په پلانټ لایک پروټیست کې په دریم نمبر باندې زموږ سره راځي براون الجی. صحیح ده، براون الجی چې کوم دی دا زموږ سره ملټی سیلولر دی. نو یاد ساتئ چې زموږ سره کوم دا کینډم پروټیست موږ شروع کوو، نو په هغې کې په سټارټ کې موږ ویلو چې د دې رینج زموږ سره د یونی سیلولر نه ده ملټی سیلولر پورې دی. نو دا چې کوم زموږ سره او د کیلپس اگزامپل موږ ورکړو. صحیح ده، نو کوم چې زموږ سره ملټی سیلولر دی نو هغه زموږ سره پکې څوک دی؟ براون الجی ده. صحیح ده کنه؟ دا زموږ سره براون ځکه ښکاري ڈیو ٹو فیوکوزینتین. فیوکوزینتین یو کیروٹینایډ دی، د هغې کلر چې کوم دی زموږ سره براون دی، په دې وجه باندې دا براون ښکاري، ځکه ورته موږ براون الجی وایو. صحیح ده، دا نان موټایلوي موشن چې کوم دی د یو ځای نه بل ځای ته نه کوي، او موسٹ کنسپیکوس سی ویډز دی. صحیح ده کنه؟ کنسپیکوس مطلب ظاهر، واضح. صحیح ده کنه؟ نو او سی ویډز مطلب سمندری گیاګانې. نو دا په سمندری گیاګانو کې ډیر واضح دي. صحیح ده کنه؟ ځکه چې په دې کې بعضې نیمشته چې هغه د 100 میټر پورې چې کم دی نو غټیږي، نو په دې وجه باندې دا ډیر زیات کنسپیکوس دي. صحیح ده. ښه، پوزیس ایئر بلیډرز، په دې کې چې کم دی نو ایئر بلیډر موجود وي، کیپ دیم فلوٹ ڈیورنگ ہائی ٹائڈز. او دوی چې کم دی د دې په وجه باندې فلوٹ مطلب دو د دوی دا جسم چې کم دی د سمندر په فرش باندې پروت نه وي، بلکې داسې نیغ ولاړ وي. دا هغې مین وجه دا چې په دوی کې ایئر بلیډر وي. نو د هغه ایئر بلیډر په وجه باندې ایئر زموږ سره سپک وي کنه؟ صحیح ده. نو هغه پاڼې وغیرہ چې کوم دی نو سوي سپکې وي، په دې وجه باندې دا بوټی نیغ ودرولی وي. لکه دې ځای ته که تاسو وګورئ نو د دې چې کوم زموږ سره اصل کې خدا ټوټل زموږ سره داسې نه دی چې مونږ دې ته روټ وایو، دې ته سټیم وایو، دې ته لیوز وایو. داسې په دې کې نشته، ځکه چې په دې کې زایلم فلویم وغیرہ نه وي. او چې کله زموږ سره زایلم فلویم وغیرہ نه وي په یو بوټی کې، نو هغه ته په شریکه باندې مونږ تیلس وایو. هغې ته په شریکه باندې مونږ څه وایو؟ تیلس ورته وایو، چې په هغې کې مونږ د روټ سټیم او لیوز ډیفرنشیشن نشو کولی. خو بیا هم مونږ دا وایو چې مطلب په دې کې چې دا سټرکچر کوم ارایز کیږي، نو د دې په دې بیس باندې زموږ سره غوټي غوټي شانتې سټرکچر موجود وي، تیلی تیلی شپ شانتې سټرکچر موجود وي، په دې کې ایر موجود وي. نو دې ته مونږ څه وایو؟ ایر بلیډر ورته وایو. صحیح ده، د دې په وجه باندې دا سپک وي او دا بوټی چې کوم دی نیغ ولاړ وي. نو یو فایده دا ده چې بوټی نیغ ولاړ وي. بله فایده دا ده چې اکثر زموږ سره دا داسې کوم چې غاړو ته نږدې وي، نو هغه مطلب نور ته لږ نږدې وي، نو سن لایټ وغیرہ پې لګي، نو فوټوسینتسس چې کوم دی پکې هم کیږي. لاندې واټر ته چې کوم دی نو په اسانه باندې سن لایټ پینیټریشن نه کیږي، نو چې دا لږ بره وي نو مطلب فوټوسینتسس کې هم کار آمد ثابتېږي. صحیح ده، په دغه کې چې کوم دی نو دا زموږ سره څه کیږي؟ فلوټنګ کیږي. صحیح ده، مطلب داسې پکې ګرځي را ګرځي ولاړ وي پکې. صحیح ده، په ځمکه باندې پراته نه وي. دا د څه په وجه باندې؟ د ایئر بلیډر یا د ګیس بلیډر په وجه باندې. صحیح ده، د دې چې کوم امپورټنت کریکټر بل دی نو هغه زموږ سره دا دی چې الټرنیشن آف جنریشن کیږي په دې کې. جنریشن څه ته وایي؟ نسل ته وایي. صحیح ده، او الټرنیشن څه ته وایي؟ چینج کیدل. صحیح ده، نو مطلب دا دی چې یو پکې ډیپلایډ سپوروفایټ وي. ډیپلایډ مطلب پورا نمبر آف کروموسوم. صحیح ده کنه؟ 2N نمبر آف کروموسوم، او هپلایډ مطلب هاف نمبر آف کروموسوم. صحیح ده کنه؟ نو په دې کې چې کوم زموږ سره دا بوټی دی نو دا زموږ سره ډیپلایډ سپوروفایټ دی. دا څه دی؟ ڈپلائڈ سپوروفائٹ دے، فل نمبر آف کروموسوم دے پکی، او دا سپوروفائٹ دے. سپوروفائٹ ورتا مونگا زکا ہوئی چھے دا سپور پیدا کی. دا سا پیدا کی؟ سپور پیدا کی. دلتا دا دے سپور پیدا کی زکا ورتا مونگا سپوروفائٹ ہوئی. نو دا ڈپلائڈ سپوروفائٹ دے دا میاسیز بوجا باندی سپورس پیدا کی. دا سپورس چی کم دے زمان سر بیارا اوٹو کی گی پا دا غزمکا باندی، او والا والا شانتی چی کم دے انو بوٹی جوڑ کی. صحیح ده، دغه بوټی زموږ سره گیمیټوفایټ وي. دغه بوټی څه وي؟ گیمیټوفایټ وي، ځکه چې دا گیمیټس پیدا کوي. نو څه پکې میل گیمیټس پیدا کوي او څه پکې فیمیل گیمیټس پیدا کوي. نو میل او فیمیل گیمیټس چې د یو بل سره رایوزیشن واپس دا ګوټ جوړ کینو، 2N نمبر اپ کروموسوم شي، واپس ډیپلایډ شي. صحیح ده، او هغه چې بیا غټیږي وړوکی بوټی تی جوړ شي، هغه وړوکی بیا د شانتی غټ شي. صحیح ده، نو په دې طریقه باندې چې کوم دی نو الټرنیشن اپ جنریشن په دې کې کیږي. دا د دوی کریکټر دی. صحیح ده، ښه. اوس زموږ سره چې کوم اگزامپل دی نو هغه کیلپس دی، لارج لیف لایک تیلس دی. تاسو ته ما وایي تیلس ورته مونږ ځکه وایو چې په دې کې د روټ سټیم لیوز ډیفرنشیشن نشته. صحیح ده، نو بس دا زموږ سره روټ لایک سټرکچر دی خو روټس نه دي. نو دې ته مونږ هولډ فاسټ وایو. څه ورته وایو؟ هولډ فاسټ ورته وایو. او په دې کې چې کوم سټیم لایک سټرکچر دی، سټیم لایک سټیم نه دی. صحیح ده، نو دې ته مونږ سټرایپ وایو. دا چې کوم لیف لایک سټرکچر دی نو دې ته مونږ بلیډ وایو. بلیډ. صحیح ده، د بلیډ په شانتي موجود وي، ځکه ورته بلیډ وایو. او د دې بلیډ په بیس باندې چې کوم دی زموږ سره ایئر بلیډر یا ګیس بلیډر موجود وي. صحیح ده، دا زموږ سره امپورټنت سورس آف فوډ دی د فش، برډز او د نور مرین اینیملز لپاره. او سم جنرا، بعضې نیم جنرا د جینس جمع ده، او په جینس کې بیا ډېر شی سپیشیز وي. صحیح ده، نو مطلب یو ګروپ چې کوم دی په دې کې داسې دی، یو څه جنرا په کې داسې دي، څه ګروپس په کې داسې دي چې هغه د 100 میټر پورې د هغوی لینتھ چې کوم دی راتلی شي. صحیح ده،
او اٹیچ ٹو راکس تھرو روٹ لائک سٹرکچر کالڈ ہولڈ فاسٹ او دا چې کوم نه راکس ته اٹیچ وی مونږ خو یې کنه چې دا نان موټایل دی په شروع کې نو مطلب دا اٹیچ وی راکس ته پر روٹ لائک سٹرکچر باندې چې هغه ته مونږ سوایو ہولڈ فاسٹ ورته وایو.